دغه ټایم سه میجر موجودی د خیبر پختونخوا لوی شهر پېښور شه چیرته چې انټرنیشنل یوت ډے منو کیږي. انټرنیشنل یوت ډے څه اهمیت لري په دې حالا سره امیج پروګرام ته راغلی ول مننه پښتنه کی ورڅې د میسرا په دې رپورټ شه. زما د ماهی پر د سرا دا چغ وهما سکل مرما زه خو پښتون یم د مر خونی ور زما نما شفیع الله ده او زه تعلق د ضلع خیبر د سیلې باړه سره لرم. دا انټرنیشنل یوت ډے چې کومه ده د هغه دنیا چې کوم ځوانان دي د هغه په نامه باندې نما کیږي. دلته مختلف قسمه ضلعو نه ځوانان راغلي دي هغه په یو پلیټفارم رسه ناست دي اکټر نسر چې ډفرنټ ایوارډ چې رسه میلاو شوي دي چې د هغو په خپله کې رسه انټریکشن وشي خپله کې تعارف وشي او خپله دوی یو بل سره کوپریشن وکړي. دوی له څه مخې له داسې هغه راځي تکلیفات راځي نو دوی د دې وجهنه راغلي دي چې کوم دا یوت دی چې هره موږ له مخې له کوم تکلیفونه یې داسې کوم اکټیویټیز لري چې هغه موږ په یو پلیټفارم باندې ودرېږو. امون خو یو تدا پیغام ورکول شي چې یوت په دنیا کې هر څه کولی شي خاص کر که پاکستان نه وګوري. د پاکستان چې کم 65% پاپولیشن دی آلموسټ هغه په یوت باندې مشتمل دی نو د یوت په دنیا کې هر څه کولی شي خاص کر په پاکستان کې. دا زما غوښتل پیغام دی چې یوت د پاکستان لپاره ډېر څه کولی شي خو خپل ځان یې وپېژندلو. نو دا خو زموږ حکومت له لکه خاص کر اپیل دی دا لکه اوس زموږ په فرسټ ټایم داسې یو اکټیویټیز ویل ده په دې پېښور کې چې آیا انټرنیشنل ډیم دلته مناویږي. حالانکه زما چې څوره خیال دی اوسه پورې دومره میگا ایونټ نه دی چې په پېښور کې چې د کوم د انټرنیشنل یوت دی دپاره زمونږ د ګورنمنټ دا هغه دی چې د کوم پریفل ایر دی خاص کر پاټه شوله یا بونیر یا سوات کوم د علاقې دی چې ترل پکار دی چې دې علاقو کې هم دا انټرنیشنل ډے د فیسټیول مناو کړي. زمانو مهنا دی او زه د حیدآباد ته راغلی یم. هم دا وایي چې انټرنیشنل یوت ډے ګوره سلیبریشن پکار دی یوت ته امپورټنس پکار دی. یوت چې دی هغه فیوچر دی د پاکستان او هر چا ته پکار دی چې هغه امپورټنس ورکړي چې یوت لته امپورټنس ورکړي هغه په مخ کې خپل کار نور هم خکړي. زمانو شاهد کمال دی او زما تعلق د باجوړ سره دی او په خبر کې سبق وایم. انټرنیشنل یوت ډے ډېر زیات اهمیت لري په دې حق لا او خاص کر مطلب زمونږ په دې ملک کې ځکه چې دلته یو غټ پاپولیشن چې دی هغه یوت دی نو خینن دا ډیر زیات د اهمیت لرونکي ورځ ده. خینن داسې پروګرامونو چې کوم دی دا دی کوم دا پریپریز ډیسټریکټس دی هلته ویوړل کې ځکه چې هلته خلکو ته کم یوت دی هغه ته داسې ایکسپوژر نشته دی هغه داسې پروګرامونو ته ډیر نه دي تللی. دلته خو بیا هم لږ ډیر کیږي نو ګورنمنټ ته دا پکار دی چې هغه ته سپیشل کنسنټریشن ورکړي. رحمت الله وبرکاتہ منم بلاول لطیف داور دا زه وزیرستان میران شای همزونینه تعلق ساته اور مو په 13 سال شه مو دو بوکس لیکلی دی ایونو پښتون هیرو دی ایونو اوشن اف ویزډم دا په دې حواله سره دې انټرنیشنل ایډرز یوت اهمیت اور مشته پوچار دو چې گورنمنت ته پوچار دو چې د یوت د نوجوانانو لپاره څه انویسټمنت وکړه کچې دا انویسټمنت به تا فیوچر شپ کورر سی دک چې دا یو بیس تا چې بیس مچی بیا خو به ملک نه کامیابی جوړ دای دی فل فینومینا دا د سیمپل پیغام د چې ګورنمنت ته پوچا د چې یو پبلک لایبریریز جوړ کو دا چې دا نوجوانو لپاره دا چې دا په وزیرستان شو وکوا نیرا قبایلی لکې د پوزې شوی بنیرا خوان وکوا او چې سن اهمیت ورکول شي یو تاسو کې پاکستان شي با میجورټی یوت تي او چې دا بیس ختم شي به خو ملک کم یو ولډ یوت مشکله دی. زو ایمون ما چې کوم دو غالي وزیر دو او ایمو تعلق د سب ډیویژن وزیر بنو سره دی بالکل. انټرنیشنل یوت ډے چې کیما دو کنه دا په ټوله د نیوشه منو کیږي نن او دا ډیره د امپورټنس ورس دو ډیره هم ورس دو ځکه چې په دا ورس باندې چې کوم دی یوت چې کیم دی هغه ته یو دا سبق حاصل شي چې میش چې کیم دی سچار کل بچار دی کمیونټی ورک بچار دی دا غاسه چې کیم دی میش سوسایټی دا سویر کی. زی اولاد ہے ز د شمالی وزیرستان تحصیل راغما سره می تعلق دی خو یوت چې کیما دو کنه په بنیادی کا ټکنالوژیکل ورته وکړه سه کا چې په کوم طرف یو کې سه کنه چې چرشه غری ولوشن ورواستلای دی یوت ورواستلای دی نر دنیا چې کیما دو ټولا په یوت باندې فوکس کو بیا یې غنه چې کیم دی ریکوایرډ رزلټ یې حاصلوي مشتا غا د مش ملک ته پچار دو چې خپل یوت باندې چار وکی اتا اپورچونټیز پرووایډ کی وای غنا چې کیم دو مش بهترین رزلټ وکړي.
Pakistan, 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 Pakistan,